بس بقول شيء ده ما يكون أصلي ديك بدل كان كي بدا آيفون سرا 15 سرا دي جي بس ماك دي فايكو دادي ما يكون راغلل سلام يا دوستانو الله ديو كي چروغ و جورا سي دوستانو يو ستو خورا ورا سي دا دانو داغا مادر كريو ما يكون بس بقول شيء ده ما يكون أصلي ديك بدل بيت فايكو نبدأ دي جي مايكونا دي بس راسي جسا كاكي بيشوي ننجو ترايكو خا دوستانو ده ده كواليتي كوروي ده سنگا كواليتي كار كي موبايل كي بده ده حواس سنگاوي ماشاءالله دا نظام دی ګوره او دا هم همشنه دا پاور بانک دی خدای مې درغه الله ته پاور بانک دی دا دی مایکونه راغلل او دا آماده دی ورسره څنګه څه دی دا په دا او دا ورسره هم شته ګوره دا د باګ دی څه شی دی لایک په بیک یو ګور سدی او په بیک بل نظام ده دا سکه دا ا د کنیکټر ده او چارجر ده او سره دا کړی دا اوس موږ سو کو دا به ټرای کو بس تاسو اجازه وي راځي چې وګورو چې څنګه دی دا سکار کو دا چې دی دا وایس ریکارډر دی دا به دغه شکل والی زه به دته کلیک ورکړم دا به داسې کار کوو دلته د آیفون او د ټایپ سي زما خو دا 15 کې دغه کولی شو خو زه خیر دا مایک دی صحیح ده اوس به راواخلو دا به کنیکټ کړو دا به کنیکټ کړو د چی سره د آیفون 15 سره ښه دا درو دا به دغه شانې دغه کوي ګورئ دا به راشي چیرته اوس دا به ډایرکټ راځي کنیکټ کېږي به د آیفون سره 15 سره نو تاسو اوس ګورئ زه د ده دا کنیکټ کوم تاسو ته به اندازه لګېږي چې انشاءالله د ریکارډنګ څنګه دی د سره میګنټس هم شته چې دلته بندېږي میګنټس هغه هم درته ښیم ښه دوستانو تاسو ولیدلو چې ڈی جی بس مایک دی آواز به تاسو ته توفیر به ښکاري نو دغه یو مایک لکه ما فلال دغه کړی دی نو کولی شو چې هغه داسې هم یې دغه کړو ځان سره او منظم خبرې وکړو دا بل مایک دی نو دوستانو مایک هم راورسېد خیال سره او ډرون به هم رارسېږي او دا قطۍ ده په دې کې ډېر لکه ډېرې ورایټیانې پکې دي او په دې کې ډېر زیات ریکارډنګ هم کوي او لکه ډېر یو ډېر څه پکې دي هغه څه ریکارډنګ هم پکې دی لکه یو سړی کولی شي چې د سل مترو نه یا د سل مترو نه لرې هم د دوی هغه آواز یا دغه هغه هم ټرای کوو کوشش کوو چې ټرای کوو نو دا وو ڈی جی مایکونه او اوس تاسو خپله وګورئ چې مایک سره څنګه راځي آواز څومره کلیئر راځي څومره صاف راځي نو زموږ سره اوسه انشاءالله